د ملي یووالي حکومت د جوړېدو د هوکړې پر پلي کېدو د څارنې کمیسیون رئیس وایي حکومت تر اوسه د دې هوکړې پر یو شمېر مهمو مواردو هیڅ کار نه دی کړی. د یاد کمیسیون رئیس د اساسي قانون د تعدیل لپاره د لویې جرګې نه جوړېدل او د برېښنایي تذکیرو نویش د دې مواردو مهمې برخې بولي. بلخوا نوموړی د ټاکنیزو سمونو په برخه کې د حکومت هڅې کافی نه بولي. سلام وخت مو بخیر. زه بهلا سرات یم او تاسو له تلو نیوز او لمر نه د تودې خبرې خپرونې لیدونکي یاست. زما بحث همدې موضوع ته ځانګړی شوی. زموږ سره په دې بحث کې میلمانه دي د افغانستان د بشري حقونو د سازمان رئیس لالګل لال، د اجرا ریاست د ویان مرستیال جاوید فیصل او د حق او عدالت ګوند غړی حبیب الله جانبدار. تاسو ته خلاص خوښوم. ته بخیر راغلی لال صاحب. اول غواړم له تاسو سره خپرونه پیل کړم. د ملي والو حکومت د جوړېدو د هوکړې پر پلي کېدو د څارنې کمیسیون په اوس کې نیوکه کوي. دوی وایي تر اوسه د دې هوکړې پر یو شمېر مهم مواردو هیڅ کار تر اوسه نه دی شوی. د بیلګې په ډول سره دوی څو مواردو ته اشاره کوي. د لویې جرګې نه جوړېدل، د برېښنایي پیژندپاڼو نه ویش، همدا ډول د ټاکنیزو سمونو دپاره باید دوی ټاکنیز نظام د اصلاح لپاره چې دوی باید کوم اقدام ترسره کړی وای، په هغې اړه باندې هم تر اوسه کوم څه نه دي ترسره شوي. که راشو اساسي علتونه او لاملونو باندې بحث وکړو، څه د دې باعث شو چې شته حکومت مشران په دې ونتوانېدل هغه کومه هوکړه چې په خپل منځ کې ترسره کړې وه هغې ته هم دوی پابند پاتې شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د سلام په وړاندې کولو تاسو ته، درنو میلمنو ته او درنو لیدونکو ته، زه غواړم چې لږ په د دې په سابقه باندې خبرې وکړم. اول خو ګورو چې د افغانستان د حکومتونه چې په دې 15 کلونو کې رامنځته شول، دا په سختو شرایطو کې او د په داسې حالاتو کې و چې تر اوسه هم هغه د قیومیت د دورې نه موږ لا نه یو راوتلي. یعنې دا په دې معنی باندې چې زموږ حکومتونه لا تر اوسه پورې د خپل واک او اختیار نه دي، او کله که چې د قیومیت دورې نه موږ راوځو نو د دې دپاره موږ ته څه پکار دي؟ موږ ته ښه سیاستمداران پکار دي چې وکولی شي چې د دې دورې نه د افغانستان خلک او د ولس او د حکومت راوباسي. دا په ښه اقتصاد باندې کیږي چې ښه اقتصاد واوسیږي، ښه نظامي ځواک واوسیږي، او ورسره نور ټول د حکومت ټول اړخونه او د جامع ټول اړخونه په هغه معیار باندې دوی برابر کړی شي. متاسفانه د دې دپاره نه موږ هغسې خلک لرو او نه هم نړیوال په دې کې موږ سره صادق نه دي. نړیوالو همیشه کوشش همدغه کړی دی چې همدغسې یو ضعیف حکومت دوی په افغانستان کې ولري تر څو پورې دوی خپلې موخې په ډېرې اسانۍ باندې په دې باندې ومني. که موږ تیر دوه دورې د ولسمشر کرزي ته لاړ شو، د انتخالي دورې ته لاړ شو، موقتي دورې ته لاړ شو، دا ټول هغه پړاو ونه و چې همیشه بهرنیو موږ سره دوه مخې لوبه وکړله او تر د نن ورځې پورې دغه لوبه روانه ده. کله که بیا موږ راځو د ملي وحدت حکومت ته، اول خو په ټوله دنیا کې دا یو مروج ده چې ائتلافي حکومتونه جوړیږي، خو دا د ائتلافي حکومتونو تعریف دغه چې کوم دی دا هم په خپل ځای باندې دی. داسې نه دی چې اوس لکه زموږ په دې هېواد کې کوم ملي وحدت په نوم باندې کوم ائتلافي حکومت رامنځته شو چې د ولسمشر واکونه او د هغه اختیارات هم د سوال لاندې راوستل، او د دې په څنګ کې بیا دوی په هغه څه ژمنې چې کړې وي، کومې توافقنامې چې کړې وي، بیا په هر حالت باندې چې موږ داسې د یو انزوا په حالت کې د انتخاباتو د نتیجې سره مخامخ شولو چې موږ ته بله لاره نه وه پاتې، خو بالاخره دوی یا بهرنیو یا د امریکې وزیر خارجه په دې باندې دا وهڅول تر څو پورې دغسې یو حکومت رامنځته کړي، بیا هم ولس د دوی دغه حکومت ومنلو، د دې سره همکاري وکړله. یو شی چې زه ویم باید په ډاګه باندې ویم چې زموږ هرګز مطلب دا نه دی چې موږ خدای مکړه د خپل نظام سپک ووایو، د خپل نظام پښې ووهو، او یا بل غرضي داسې دغه وکړو چې هغې سره زموږ ملي ګټو ته نقصان ورسیږي. دا موږ چې کوم درد وایو یا کوم درد بیانوو، دا هغه څه دي چې موږ د افغانستان خیر غواړو، د ملي ګټو دپاره غږ پورته کوو، د خلکو د بهبود دپاره اواز اوچتوو. نو په دې اساس باندې د ملي وحدت حکومت مشرانو چې کوم تعهدات کړي وو، یقینا زه نه ویم، دوی پخپله باندې دا ویي، ولسمشر هم دا خبره کوي چې موږ کومې ژمنې کړي دي په هغې کې پاتې راغلي یو، اجرایي رئیس هم دا خبرې کړي دي چې موږ کراتو کراتو باندې د میډیا د لارې په مجلسونو کې دا ویلي دي، هغه تعهدات چې موږ د ولس سره کړي دي، هغه څه چې موږ کول په هغې کې موږ پاتې راغلو. اما نن ولې دوی خپله په دې باندې اعتراف کوي چې دوی نه دي توانېدلي هغه ژمنې چې ولس سره ترسره کړي دوی دغه ژمنو کې بریالي شي؟ او د دې تر څنګ د امریکې د بهرنیو چارو وزیر هم کله چې دغه سیاسي هوکړه لیک لاسلیک کېدلو د دواړو مشرانو ترمنځ، په هغې وخت کې ده وویل چې د دغې هوکړې له مخې یو نوی اجرایوي پوست رامنځته کېږي چې د حکومتولۍ د اغېزمنتیا لپاره به له ولسمشر سره مرسته کوي. آیا د دې حکومتولۍ د
اغیزمنتیا لپاره دغه پوست د ولسمشر سره مرسته کړي او کنه د حکومت ولې د ورځ تر ورځ د زوب خاطر په دې باندې مختلف نظریات مختلف خلکو د پوهانو د نظر ورکوونکو خلکو د نړیوالو دا هر سړی د خپل ایدئولوژي نه د خپل فکر نه دا تعریفوي او کړی دی. زونو به دا خبره کوله چې دا غواړي چې دلته یو هغه قومي یا مذهبي یا سنتي مسایلو ته په دې کې د دې بې اتفاقۍ دپاره یو څه هاند او کوشش وشي. د بلې خوا نه ځینې داسې و چې د رئیس جمهور هغه واکونه رامحدود کړي او د دې سره به دا حکومت یو ضعیف حالت کې واوسېږي، لکه څنګه چې هماغسې اوسېدلو تر اوسه پورې دا حکومت په دې باندې ونه توندل. حتی د دوی د حکومت نه تر د نن ورځې پورې چې دوه کاله پوره کېدونکي دي دوی په دې باندې ونه توندل چې اقلا ځینې پوستونه چې هغه ډېر حتمي او ضروري و چې باید په هغه کې تحول او تغییر راشي هغه رانغله. تر اوسه پورې سرپرستي هغه پوستونه چې د دوی په واک کې د دوی په لاس کې چې هغه د بهرنۍ پورې هیڅ اړه نه لري، هغه مسایل چې دا خو یو نړیوال ګیم یا نړیواله لوبه ده، دونه مغلق لوبه ده چې زموږ سیاستمداران د هغې د استدلال نه او د هغې د تحلیل نه عاجز یو او نه په هغې باندې موږ دونه قادر یو چې د نړیوالو دغه لوبه موږ د خپل کنټرول لاندې راولو یا د خپل فکر په انداز باندې عقلا د دوی سره داسې لوبه بازي کړو چې هغه موږ وکولی شو چې موږ یو سالم او یو ښه حکومت ولرو او دغه څه چې د تیر حکومت هغه ناوړه کړنې چې هغه مثلا د هغې ضعیف دغه و هغه موږ ته راپاتې و په هغې کې اصلاحات راولو، بلکې ګورو چې ورځ تر بلې نور مسایل موږ اضافه کوو او په دې اضافه کولو کې یو هم دغه د اصلاحات د ټاکنو و د انتخاباتو د کمیسیونونو و د هغې د قوانینو و په هغې کې هم تر اوسه پورې تاسو وکتل چې څونه جنجالونه همدغه ولسي جرګه تاسو وکتل چې دوه ځل تخنیني فرمان هلته لاړو هلته رد شولو او نن بیا هم دغه تخنیني فرمان چې هلته ورځي او بیا د مشرانو جرګې نه هغه منظورېږي او د دې دپاره مختلط کمیسیونونه جوړېږي. زه نه پوهېږم چې دا قانون څنګه هماغه قانون دی هماغه ټکي دي ولې بدل شول که بل څه وشول، او د دې په څنګ کې چې دوی ژمنه کړې وه چې موږ به لویه جرګه راواړو او د لویې جرګې دپاره چې دغه د اجرایه پوست دی دا یو قانوني شکل اختیار کړي. تر اوسه پورې دا د اساسي قانون او د افغانستان د قوانینو له مخې دا کوم حقوقي لحاظ نه دا مشروعیت نه لري. مهم موارد ته لال صاحب اشاره وکړه، څه د دې باعث ول چې دواړه مشران په دې ونه توندل چې دوی کومه سیاسي هوکړه چې لاسلیک کړې وه د هغې موارد دوی پلي کړی شي؟ ځینې موارد ته مخکې اشاره ما وکړه چې هغه د اساسي قانون د لویې جرګې رابلل وو، همدا ډول د برېښنایي پېژندپاڼو ویشل وو، د ټاکنې نظام اصلاح وه، د بېکارۍ له منځه وړل وو، همدې ته ورته ځینې نور موارد وو چې دواړو مشرانو هوکړه کړې وه. اما تر نن پورې چې څه کم دوه کاله د شته حکومت تېرېږي او دغه سیاسي هوکړه لیک هم د دوو کلونو دپاره لاسلیک شوی و، خو هغه څه چې باید کار ترسره شوی هغه نه دی ترسره شوی. ډېره مننه دلال صاحب، خبرې مې اورېدلې او اندېښنې چې له خلکو سره ستا له هغو څخه هم حکومت کامله آګاهي لري او ورڅخه خبر یو. اما دا چې ولې ټول موارد په دې کې په توافقنامه کې ځینې موارد چې هغه باید په یو کال کې سوي وای، ځینې په دوه کاله کې، ځینې په پنځه کاله کې د تطبیق وړ دي. مثلا د راشد یو کال ته کوم یو کال کې باید کوم کار نشي وای، په دوه کال کې کوم کار نشي وای، په پنځه کال کې کوم کار نشي. مثلا د ټاکنو د نظام اصلاح هغه کار چې د دوه کال ته تکمیلې مخ کې باید دا کار بشپړ شوی وای، چې نه دی شوی. امور باید په دې وخت کې ټول مراحل پای ته رسولي وای او د ټاکنو لپاره مهمدګي درلودلای، ټاکنې باید شوی وای او بل اخر لوی جرګه جوړه شوی وای. د ټاکنو د نظام د اصلاح کار موږ له یو ځایه پیل کړی. په پیل کې اساسي ستونزه دا و چې دا کار په ځنډ سره پیل شو. د حکومت لاتي څه و ولې ځنډ کړ او ځکه د دواړو مشرانو په لومړیتوب کې دا کار قرار درلود. د حکومت پلان دا و چې دا کار په دوهمه ورځ باندې د ټاکنو د نظام د اصلاح کار پیل کړي، ځکه چې دا اساسي ضرورت و او د کار د راتلونکو فعالیتونو لپاره زمینه سازی کول زمینه مساعده و. اما دا پروسه تقریبا په څو میاشتو ځنډ وروسته پیل شوه. اساسي علت یې تاسو مخکې پوښتنه وکړه، په افغانستان کې یو اولویت نه دی، یو ضرورت نه دی، یو مشکل یا دوې ستونزې یا درې ستونزې نه دی. له بده مرغه چې ملي یووالي حکومت په داسې وخت کې کار پیل کړی چې موږ د ټولو خواوو له ستونزو سره لاس او ګرېوان وو، ستونزې راته سر پر سر وې. امنیت ته توجه زیاته وسو په لومړیو کې، پر بهرنۍ پالیسي باندې تمرکز ډېر و، د سولې پر خبرو باندې فعالیتونه څه زیات سوه، او د کار د ایجاد لپاره د امنیتي ځواکونو لپاره د پیسو د پیدا کولو د هغوی تکمیل تجهیز لپاره هڅې زیاتې وې. بینان دا ټوله کارونه د ټولو اهمیت په کتلو سره په یو وخت کې راتګ سره دا دې باعث و چې بالاخره
د انتخابات د اصلاح کار چې دی هغه مشورې چې باید مخکې سوي وای هغه یو څه ډېر وخت ونیسي پر خپل اصلي وخت باندې پیل نسي موږ له پیل څخه په دې برخه کې له ځان سره مخامخ وو اما ښه خبره دا ده چې د کمیسیون کار د اصلاحاتو د ځانګړې کمیسیون کار چې دوې مرحلې درلودلې هغه پای ته رسېدلی دی یعنې دا یو پرمختګ چې په دې پروسه کې سوی دی د هغوی وړاندیزونه چې حکومت ته یې کړی دی حکومت ټوله ورسره منلی دی د هماغه وړاندیزونو پر اساس باندې جمهور رئیس فرمان ورکړی دی چې تقنیني فرمان و چې دوه ځله پارلمان رد کوي که چیرې پارلمان په دې برخه کې زموږ سره همکار وای د خلکو د خپلو موکلینو د غوښتنې مطابق کار کړی وای شاید نن موږ په یو ډیر بهتره وضعیت قرار درلودلی اما پارلمان ولس جرګه بیا وایي چې دوی غیر قانوني کار نشي کولی حکومت اساسي قانون تر پښو لاندې کړو سیاسي تفاهمنامې پر اساس باندې حکومت جوړ کړو اما پارلمان دا کار نشي کولی په اوسني وخت کې دوی د اساسي قانون موارد ته په کتو سره دوی نشي کولی دغه فرمان ته د تایید رای ورکړي ځکه د دوی د پان باندې د خپل کار په وروستي کال کې دوی د ټاکنو د قانون په اړه باندې کوم فکر نشي کولی نه دوی خو په خاطر نه دی کړی کله د پارلمان د غړو ویناوي تاسې واورئ هغوی کله چې دا فرمان رد کړي مشخصا دوهم ځل زه خپله په یو بحث کې ورسره ناست وم د هغوی دلیل دا و چې زموږ سره یوه اندېښنه دا ده چې د جمهور رئیس اجرایه رئیس یا په ټوله کې حکومت به د غرایو په کمیټه کې خپل کسان معرفي کړي وي او نوي کمیشنران چې تعینېږي هغه به هم یا د یوه طرف یا د بل طرف اشخاص وي دغه فکر ولې دوی څه پیدا شو په ټاکنې نظام د اصلاح دپاره کوم کمیسیون چې رامنځته شو هغه ولې 55 سره وویشل شو هغې ته ولې 55 سلنه کسان د دواړو ټیمونو څخه معرفي شول چې دغه ذهنیت د ولسي جرګې غړو ته ورکړي زه راځم د غرایو د کمیټې بحث ته د غرایو په کمیټه کې یو نفر هم د حکومت څخه نشته خدا تاسو وایي اما ډېری شنونکي یا د ولسي جرګې کړي ترا ته وشه څوک یې ماته وشه کده غرایي په کمیټه کې د حکومت یو استازي موجود وي تاسو صحیح یاست پارلمان صحیح پریکړه کړې ده په ټاکنو کمپاینونو کې هغه د کسان د دوه مشران سره په څنګ کې دوی نه وو هم د ټاکنو کمپاین نه مخته نور سره وړل ته یو په ټاکنو کې څوک رای ورکوي دا اساسي قانون مطابق ستام حق دی زما هم حق دی یو رای ورکول دی یو کمپاین کول دی یو کاسته کړه اجازه راکړي زرت د غرایي په کمیټه کې ته څوک څه چاغه دی یا رئیس جمهور رئیس اجرایه ته کمپاین کړی یا د هغو پر طرفدار د پارلمان رئیس د غرایي د کمیټې غړی دی ابراهیم صاحب مسلم یار صاحب د مشران جرګې رئیس د غرایي د کمیټې غړی توب لري د بشر د حکومت د خپلواک کمیسیون مشر د دې غړی توب لري د ټاکنو د څارونکو نهادونو مشران د دې غړی توب لري د شزې په دې کې ساو مدین ټولنې صفه دي کې د حکومت یو نمائنده نسته وکیل صاحبان که هدا کال د حکومت پر کارکردګي باندې شک لري مشکوک دي هغوی دې هدا کال پر خپل مشرانو چې دوی رائے ورته ورکړي دوی پر رائے باندې د خلک ټاکل سوي دي باور ولري چې هغوی به د دوی پر رائے خیانت نه کوي بس په دې ځای کې دی په لمن دې خاطرات کې زموږ بحث دا چی د انتخابات د نظام اصلاح ضرورت دی کنه دی یو ضرورت دی د انتخابات د نظام اصلاح د ولس غوښتنه ده کنه ده د ولس غوښتنه ده دوی د ولس نمائندگان دي کنه دي دی بنان د دوی لپاره اساسي ترين شي اساسي ترين وظیفه مهم ترين اولویت د وظیفه د خلکو د غوښتنو مطابق کار دی د خلکو غوښتنه د نظام اصلاح ده زموږ توکو د حکومت او کوم دا و چې د دې لپاره چې د خلکو غوښتنې ته رسیدګي وسی او د حکومت ژمنه چې د خلکو سره سوي دی هغه تکمیل سي پارلمان دی دې فرمان ته د تایید رایه ورکړي تر څو ام انتخابات نن د پارلمان کارت اسوي ګوري یو کال مخکې پروسه وي دی هغه قانوني موده پروسه وي دی اما چې نظام نه دی اصلاح سوي امنیت سم نه دی او آمادګي نشته انتخابات یې ټاکنې نه کیږي د دې لپاره چې ټاکنې وسی مکمل دغه بهیر قانوني سي قانونمن سي د دې لپاره چې د خلکو غوښتنې پوره سي د دې لپاره چې موږ مخ ته ولاړ سو په ټوله کې سیاست او پلانات تطبیق سي موږ باید د ټاکلو نظام اصلاح کړو په روان په دې برخه کې زموږ سره کومک وکړي تاسو وګورئ په سیاسي تفقنامه کې څو ټکي دي اول لوی جرګه باید جوړه سي قانون تغیر لوی جرګه د ټاکلو نظام باید اصلاح سي د ولسوالیو د شوراګانو ټاکنې باید د پارلمان د ټاکلو سره یو ځای وسی او کله چې اساسي قانون تغیر کړي اوسنۍ ریاست اجرایه باید د لوبلی وزیر په پوسټ باندې بدل سي هغه به د لوی جرګې کار وکړي دوی رائے ورکوي او کنه دقیقا لوی جرګې چې کله جوړیږي په لوی جرګې د جوړیدو سره هدف اساسي قانون تغیر دی اساسي قانون په تغیر کې یو مهمه مسله چې د نور ماده تر څنګ مهمه ده هغه ده چې د سیاسي نظام د تغیر لپاره خلک رائے ورکي کچېری د سیاسي نظام د تغیر لپاره د لوی جرګې ګډونوال رائے ورکوي په هغه صورت کې
اساس تغییر راځي په نظام کې او اوسنۍ اجرایه ریاست په صدر اعظم باندې بدلیږي. اما که چیرې خلک اساسي قانون تغییر لپاره رای ورکړي، اما مشخصا د یوې نقطې لپاره چې د سیاسي نظام تغییر دی هغه ته رای ورنه کړي، ریاست اجرایه په همدې شکل باندې د پنځو کلونو تر پایه پورې دوام پیدا کوي. دا په سیاسي هوکړلي کې ذکر شوی، په سیاسي هوکړلي کې دلته راغلي دي چې اله برگزاري لوی جرګه و اله ایجاد پوست صدر اعظم اجرایي اله قید ورته. هر کله چې لوی جرګه جوړیږي، هر کله چې د اجرایي صدر اعظم پوست جدید شي، په اوسني شکل سره حکومت دوام پیدا کوي. جنرال صاحب، څه د دې باعث شوی دی چې د ملي والو حکومت د جوړېدو د هوکړې پر پلي کېدو کومه هوکړه چې ترسره شوې ده هغه د پلي نه شي؟ اشاره وشوله مخکې لال صاحب وویل چې په افغانستان کې بدبختانه دلته موږ هغه خپلواکي چې باید ولرو په خپلو کړنو کې د هغې محدودیتونو سره مخامخ یو ښه سیاستمداران نه لرو، اما د افغانستان ولسونه او خلک راووتل په ټاکنو کې رایې وکارولې، خو دغه دوه کسانو مخکې وو د خلکو رایې له دوی سره ډېرې وي. دوی ګډ حکومت رامنځته کړو، دغه سیاسي تفاهمنامې پر اساس باندې حکومت رامنځته کړو، اما ولې بیا دوی په دومره قوت سره هم چې د خلکو سل په سلو کې رایې د ځان سره درلودې دغه رایې پر اساس حکومت رامنځته کړو، بیا ولې ونه توانېږي چې دوی دغه سیاسي هوکړه چې په خپل منځ کې سره کړې ده دغه تطبیق کړی شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام تاسو ته، میز ګډونوالو او درنو لیدونکو ته. تاسو پوهیږئ چې ټولنیز ژوند د متقابلو قراردادونو په اساس مختزي، نو په جامعه کې کله چې یا اخلاقی اصول یا هغه وضعي قوانین او یا اساسي قانون چې ځینې ټولنې لري چې دا رعایت نه شي، یو ډول بحران بې باوري دا منځته راځي. په افغانستان کې چون تاسو پوهیږئ چې وضعیت فوق العاده ده او په ځینو سیمو کې جګړه ادامه لري، همداسې بهرني ځواکونه دلته شتون لري، نو بینان د یوه نورمال او سټنډرد تحولاتو او د ژمنو د پلي کېدو دپاره توقع نه شي کېدلی، ځکه دا حالات داسې د یوې خوانه فساد دلته بېداد کوي، د بل پلوه د قدرت دپاره لیوالتیا د دغو سیاسي ډلو ترمنځ او خصوصا په مشخصه توګه که موږ وایو د دوی ګذشتې ته که وګورو، د افغانستان څلوېښت کلنې جګړې ته که وګورو، په دې کې ځینې فریقین داسې وه چې دوی د واک دپاره او د خپل ځواک د زیاتوالي دپاره د مختلفو میتودونو ته لاس اچولی ده چې ځینو یې حتی هیڅ ډول مشروعیت هم نه درلوده. نو په دې ترتیب سره اصلا حکومت د مصلحت په اساس تشکیل شوی، یعنی اما سې چې لال صاحب ویلې اما وکیلی ازه تاسو په جریان کې چې جامدار صاحب چې همدغه مشران د همدغه په د افغانستان په دې څلوېښت کلن سیاست کې دوی لوبېدل، دوی د افغانستان د وضعیت څخه ډېر ښه باخبر وو. تاسو د خلکو توقعات لوړ وو، همدغه مشران وو چې د خلکو توقعات یې لوړ بوتلل، که نه د خلکو توقعات فکر نه کړم چې د شته حکومت څخه د دوی توقعات دومره لوړ وي. او د اساسي قانون ته درناوی، تاسو ویل چې هغه ټولنه کې چې اساسي قانون ته درناوی کېږي، قوانینو ته درناوی کېږي، د هغې د راتلونکي په اړه باندې سړی کولی شي مثبت فکر وکړي. په لومړي سر کې کله چې اساسي قانون تر پښو لاندې کېږي، سیاسي تفاهمنامې ته ضرورت پیدا کېږي، اساسي تفاهمنامه لاسلیک کېږي، د همغې ورځ څخه تر کومه ځای پورې ادارې دې ښکارندویي کوي چې دوی د اصلاحاتو دپاره ژمن نه وو؟ اصلا خو که لږ زره شاته لاړ شو په تاریخي لحاظ، تاسو اجازه راکړئ د دوستانو خاطر هم ازورده نه شي، تاسو وګورئ کله چې شهید ډاکټر نجیب الله د سولې پروګرام مطرح کړ او تنظیمونو ته مراجعه وکوله چې راځئ د مفاهمې له لارې د انتخاباتو له لارې به منګه د افغانستان غمیزې ته د پای ټکی کېږو، هلته ځینې قوتونه داسې شو حرکتونه وکول چې هغوی په سبوتاژ لاس پورې کړ، هماغه پروسه د ملل متحدې پنځه فخریزه سبوتاژ یې کړله او بالاخره د کابل غمیزه واقع شوه او جګړو ادامه پیدا کړه او بهرنیانو ته نور هم د لاسوهنې امکانات زیات شول. یعنی د منګه د بحران د بدبختۍ او د وروسته پاتې والي او د فساد چې اوس دلته بېداد کې دي، دې ټول عوامل بهرني او داخلي دي. په داخل کې خو دغه ګروپونو او سیاسي ډلو چې سبوتاژ وکړ، د ملل متحد پروسه یې ناکامه کړه، اوس تاریخي لحاظ مسؤلیت دوی ته راجه ده. دی کوي مني که نه مني، خو تاریخ په قضاوت کوي. په همدا کله چې د طالبانو مقابل کې ناتو او امریکا تصمیم ونیو چې دوی باید کابل ښار تخلیه کړي، یو طرف په یوازې توګه خلاب دی بوند پریکړه د کابل ښار ته نظامی قوتونه خپل را داخل کړل،
یعنی دی غبن ملی ټولنی دی غختونه خلاف عمل هم وکاو او د افغانانو دی توقع خلاف عمل وکاو ځکه کابل خار باید غیر نظامی خار وای دوی باید ته خپل عسكر خپل نظامیان خپل قوتونه نه وای راوستي چې ترڅو پورې دی بحران مخنی وي اما هغه کله چې دوی نظامی قوتونه داخل کړه یو ډول فشار په نور قوتونو چې هغه بیلانس هغه کړ یعنی خراب کړ په دې ترتیب سره دی هغه په ادامه کې د فساد د پاره زمينه ډیره مساید اسوه او بی باوري هم زیاته شوه چون نړیوال مشوري او پریکړې هغه مونږ سره په حال کې چې کېدای شي په مخفي توګه د عامدغو قوتونو د دغه عمل د حمایې لپاره بهرني لاسونه به هم وایي چې ولس دغنه نه ده خبر یعنی حقیقت د موضوع دا ده که داسې ووایو چې دغه د مصلحت حکومت نه مخکې یعنی دغه طرفینو کولی شو چې یو طرف حاضر شوی وای چې په درنه توګه په اپوزیسیون کې ناست وای ضرور نه و چې ځان سریخ کړي په دا حکومت کې نو بیا چې ځان په دې حکومت کې سریخ کړي بیا لازمه وای چې دوی په توافق او تفاهم سره دا کار مخته بوویلی وای د ملت او د ولس دا ګټې په پام کې نیولی وای او د دغه فساد او دغه بېعدالتیو او د دغه ثروت اندوزۍ د مخنیوي دپاره دوی تلاش کړی اما ولې دغه کار نه دی شوی جانب دا صاحب دوی خو ژمنې کړې وې دوی خو وایي چې سیاسي اراده هم دپاره لري خو بیا ولې نیشی اقرب نه از پی کین است بلکه مقتضای طبیعتش این است هغه څوک چې په ثروت راغونډولو متقید وي هغه څوک چې په دیموکراسي او ولست په خدمت باندې باور نه لري د هغه قوتونو نه تاسو دا توقع مل لري چې هغوی د قوانین مکمل رعایت کړي هغوی د قرباني هم ورکړي ځان د وقف کړي نه دلته خو موږ وینو کومې ډلې چې پاور ته رسېدلي دي دوی فداکاري نه ده کړې دوی ثروتونه راټول کړي دي قدرت یې ترلاسه کړی ده خیالي عساکر یې جوړ کړي دي په دوبۍ او په بهرنیو بانکونو کې سرمایه ګذاري کړي دي دوی خو په دې شي مصروف دي د حکومت په کومه ډله کې دا قرار لري عرض کوم دا خو اظهر المن شمس ده ولس یې ویني میډیا یې ویني دا موږ چې په دلته ناست یو ټول په دې باندې پوهیو خو د حل لار څه ده د حل لارې دا نه ده چې اوس موږ تورې راوباسو او د همدغوی په چاپېریال کې چې کوم قوتونه دي د هغو خدای مه کړه د سر وهلو دپاره تدابیر ونیسو نه د اصلاحاتو دپاره سوله ییزه مبارزه په چار ده او دغه مبارزه د مدني ټولنو د هغه سیاسي ګوندونو لخوا چې دوی په ډیموکراسۍ معتقد دي باید پیاوړی شي تر څو پورې چې دغه اما دوی اجرایي واک نه لري مدني ټولنې یا دغه سیاسي ګوندونه دوی کولی شي هغه خپل نظر وړاندې کړي خو دغه ډلې ټپل چې تاسو ورته اشاره کوئ هم دوی سره اجرایي صلاحیت هم دوی سره دی دوی نه بیا څه ډول موږ کولی شو دې توقع ولرو چې د اصلاحات رامنځته کړي عرض کوم دا یو طرفه جاده نه ده یعنی د خلکو زور او د مدني ټولنو قوت او د ولس فشار دا خپل تاثیر حتمان لرلی شي اوس نو په چار ده دغه قوتونه چې دوی په عملي توګه د ثروت په عشق کې ډوب خلک دي دی دوی د لاس د لنډولو لپاره له فساده له اداراتو نه له د بېکفایتیو نه په دې 15 کلو کې چې څومره امکانات نړیوالو دلته ورکړل افغانانو ته په لاس کې چې یو مقدار خپله نړیوال هم پکې شامل و تاسو وینئ چې زموږ انفراسټرکچر جوړ نه سي حداقل په افغانستان کې پایتخت هغه نه لري کانالیزاسیون نه لري او موږ د یو ښار څښتن نه یاسو او تاسو هر ورځ وینئ چې په دغه ښار کې د ملوثې هوا او د کثافاتو په وجه باندې امراض څونه زیات شوي نو بنا عرض شی ده عرض دا ده چې دغه قوتونو باندې باید فشار راوړل سي په سیاست کې دا نه شي کېدلی چې ته یو چا ته ووایې چې ته راسه په ما مهربان سه نه دغه خلک د پاور دپاره د قدرت دپاره مبارزه کوي په همدغه رقابت کې ډوب دي اوس ولس د خپل د نجات دپاره او په دوی باندې د فشار د راوړلو لپاره چې دوی په ځای کښېني باید سره همغږی شي متحد سي او په راتلونکي کې د دغسې قوتونو چې صرف ژمنې کوي عمل نه پې کوي او د ثروت په فکر کې دي د دوی تر شعارونو باندې بازي ونه خوري ونه غولېږي او دوی پسې ونه ګري لال صاحب ولس څنګه په دې کې موږ تاسو په بل شو خو ولس خو راووته په ډېر سخت شالت کې دوی رای ورکړه ولس د ملي والو حکومت د جوړېدو لپاره رای نه ورکړي هغوی غوښتل چې دلته داسې یو کس راشي چې هغه ژمنه چې دوی سره ترسره کوي او د دوی برنامه یې کتلي وي د هغې پر اساس باندې دوی ورکړې وه خو د ملي والو حکومت د ضرورتونو پر اساس باندې رامنځته شو او د سیاسي تفاهمنامې پر اساس باندې او دوی د ولس سره ژمنه وکړه چې دغه سیاسي هوکړه لیک به دوی پلی کوي چې دا به د راتلونکي دپاره بیا موږ او تاسو په دې باندې بحث نه کړو لکه مخکې چې فیصل صاحب وویلي چې حکومت ته ډېر زیات کارونه په مخکې پاتې وو دغه ټول کارونه لومړیتوب درلود دوی مجبور وو چې دغه ټول کارونه ورو ورو مخ ته ویسي همدا د دې باعث شو چې دغه سیاسي هوکړه هغه ډول چې لازمه وه پلی نه شوه ایا دلته بیا هم موږ او تاسو ولس ګرم بللی شو او که نه مشران چې د ولس څخه د یووالي په حیث باندې استفاده کوي
بلکل آخری خبر استاسو درست ده چه ده ولس نه صرف ده ابزار و پشکل با دستباده شوه ده زکا ملامت ولس زکا ده چه حکومت زیم ولس وحی اول تا مخالفین چی رزی اغم ولس وحی زکا ولس جرم کرده ده زکا ده کار کهی از ما پا ان بنده حکومت ملی وحدت حکومت چه سا اولیتونه و آغا دوی پری خوده ده دو کال دیر پا داس مسائلو بانده زایی که چپ تسکره بانی زایی که تسکره که دی نوم دایی و دادی نیی او پی انتخابات پا کمیسون اصلاحاتو دی انتخاباتی نظام پا اصلاح بانی دوی دیر زیاد وقت زایی که پر زیدی دی چه دوی دی دغ دوارو تا دی زمینی برابر اولو دی پارا باید وقت زایی کرده وی اقا پا دی مانا بانی چه انتخابات چه امن نیوی انتخابات نکیگی تیر انتخابات منگا هم ولی دل چه دیر خلکو گوتی و لاسون و گوگون و داشیان پریشو نو که چیر تا ملی وحدت حکومت پا دی اولیت داغه تا ورکڑه و امنیت تی ورکڑه و چه امنیت چنگه و کولیش چه امنیت منگه پا حیوات که راولو که امنیت تی راوسته و خدوی دا کار دوی تر سره کڑه دی دی امنیت تی پا دوی لومتوب امنیت تا ورکر سول تی ورکر شر زایر گوری آقا چه چه مثلا د تیر حکومت په وخت کې امنیت په کوم مزید کې و اوس په کوم مزید کې دا خو پټېدلی نه شي یعنی بدتره شوی ستاسو په نظر بالکل د پخوا په پرتله باندې ډېر دغه شوی دی نو په دویمه خبره دا ده چې د ټاکنې نظام د اصلاح لپاره هم تاسو اشاره وکړه لال صاحب مخکې فیصل صاحب وویلې چې د ټاکنې نظام د اصلاح لپاره کوم کمیسیون چې رامنځته شو هغه بې پرې کمیسیون و اما د ولسي جرګې غړي وایي چې نه هغه د دواړو ټیمونو څخه مختلط کمیسیون رامنځته شو ستاسو لید په دې اړه دا حکومت داسې دی چې دلته غیر وابسته خلک نه چلیږي تر څو پورې چې د یوې اجنا پورې وابسته وي د کمیسیون ته هم دا ډول کسان معرفي وو بالکل بیا په بهر کې یا د بهر پورې وابسته وي یا دننه د کور دننه وابسته وي خو بې طرفه سړی پکې ډېر په مشکله باندې چلیږي دویمه خبره دا ده چې موږ د انتخاباتو د نظام د اصلاح دپاره که موږ هېڅ په دې باندې تیږه مېښې وی چې دا موږ هېڅ نه اصلاح کوو په همدغه زاړه سیستم باندې چې دا څو ځل انتخابات وشول او بیا هم د شفافیت طرف ته موږ توجه کړې وی د نظارت او څار طرف ته هم توجه کړې وی نو زه فکر نه کوم چې دغه زوړ قانون همداسې قانون نه دی چې مثلا موږ هغه د نظر نه وغورځوو که هغه د نظر نه وغورځوو مثلا په دغه کوم شکل باندې چې اوس د دوی دا د سیاسي ګوندونو سهم پکې بولي موږ سیاسي ګوندونه لرو چېرته اول ته ماته وښایه چې یو نړیوالو یو ظلم دا کړی دی چې دغه په زموږ په ټولنه کې سیاسي روش ته هیڅ قسم توجه نه ده شوې سیاسي احزاب وګوره په هماغه حالات کې دي تر اوسه پورې موږ جنګي ډلې د سیاسي احزابو په شکل باندې پیژنو نو که چیرته دغه اړخ ته کار شوی ورنه موږ قوي حزبونه لرلې نو که څنګه چې تاسو وی چې د عوام پکې ملامت نه دي د عوامو تر شا د سیاسي خلکو تر شا عوام درېږي نو عوامو دغه سیاسي خلکو ونه توانېدل چې عوام په ځان باندې راټول کړي په دغسې شرایطو کې لکه نن چې زموږ حکومت او ولس ورسره لاس په ګرېوان دی د دې دپاره سیاسي خلکو څه کړي دي په څه توانېدلی شته حکومت دغه سیاسي هوکړه لیک ته په کتو سره هغه کومې ژمنې چې دوی ترسره کړې وي کوم کار حکومت توانېدلی په دغه څه کم دوه کلونو کې هغه پلې کړی دا زه نه وایم دا زه نه وایم فیصل صاحب که دا وي چې دا د خېټې خبرې کوي او یا دغه خبرې کوي نو دا دا پخپله باندې د پخپل باندې د ولسمشر او د اجرایي رئیس خبرې دي چې موږ ناکام یو په دغه خپل کړنو کې د خپل تعهداتو کې ناکام یو نو چې کله هغې دا اعتراف کوي که نه یعنی مطلب مې دا و چې دوی دا اعتراض ونه کړي چې مثلا موږ په دوی باندې دا نیوکه کوو نه دوی پخپله باندې دا اعتراف کړی دی نو چې اعتراف یې کړی دی بیا خلاقتاً ورته پکار دی چې یا استعفا ورکړي یا یو بل بدیل باندې غور وکړي یو بل دغه سیاسي تفاهمنامه تر پنځو کلونو پورې ګوره دغه ما خو درته وویلې چې دا په مجموع کې یو ناقانونه شی دی چې مثلا په دې شکل باندې نه دی وخت ضرورت همدغه شی و وخت ضرورت دا نه و که چېرته وخت ضرورت دا نه مني چې قانون تر پښو لاندې کړه دې وخت ضرورت دی دا د نړیوالو لوبه وه دا نه د ولسمشر د واک نه پوره وه نه د اجرایي د رئیس د واک نه پوره وه دا لوبه په 2009 کال کې شروع شوې وه په هماغه وخت کې دغسې یو حالات رامنځته کېدل په هغې وخت کې بیا څنګه دفع شوه او ترسره نه شوه څه دې باعث شو ګوره دغه هماغه وخت کې که تاسو وګورئ دغه همدغه نړیوال چې په دغه انتخاباتو ټاکنو کې صحیح وو هغې چې څوک غوښتل هماغه خلک مخ ته راتلل هغه که په ولسي جرګه کې وو که هغه په ولایتي شوراګانو کې وو که هغه په نورو ځایونو کې وو دا ډېره څرګنده خبره وه نو که موږ مثلا د په انتخاباتو کې د شفافیت خبره کوو د روڼتیا خبره کوو نو هغلته هم ټول خلکو د انتخاباتو نتایج او د انتخاباتو تاسو ولیدل چې د ولسي جرګې په انتخاباتو کې د ولسمشر خاني ولسمشر په وخت کې هغه چې ځانګړې محکمه تعین کړله د درې شپېتو غړو په اړوان باندې محکمې فیصله وکړله درې شپېته خلکو که 50 کسان هغې کامیاب وبلل
ولی ولسمشر د هغه وخت ولسمشر د محکمې فیصله تر پښو لاندې کړله. حتی دا چې دی محکمې فیصله د یو ابتدایي محکمې د یو وړوکي قاضي فیصله رئیس جمهور نشي، کسانو دپاره یې پلی کړی شوی. هغه اته کسان ولسمشر خوښ کړه، نو چې تا خوښول بیا د قضا سپکاوی ولې کولو؟ بیا د قضا ولې د خلکو د نیوکو لاندې راوستله؟ سلامت وسیل صاحب، بېرته راګرځم. بیا به د بشري حقونو او عوامدار ډول د ښې حکومتوالۍ په برخه کې هم دوی ژمنه کړې وه، خو تر اوسه د ښې حکومتوالۍ دپاره هغه مهم اقدامات چې ترسره شوي دي په هغې اړه باندې بیا هم ستاسو څخه پوښتم. فیصل صاحب، خپل تاسو منئ چې شته حکومت د سیاسي هوکړه لیک په پلي کېدو کې په خپله خپله ناکامي منئ دواړه مشران؟ په دې باندې مخکې بحث وکړئ، زه څو نور مسایل ته راځم. غواړم اشاره یعنې دغه ناکامي خو منئ که نه؟ راځم دې مسایل ته ټول ته راځم، صحیح اجازه راکړئ. اول، دنیا یا نړیوال ټولنې په افغانستان کې مشخصا له 2001 کال څخه وروسته زموږ سره همکاري کړې دي، په افغانستان کې قربانۍ ورکړې دي، سره له دې چې زموږ لاسته راوړنې د افغانستان د خلکو د قربانیو نتیجه ده. اما دا حقیقت هم موږ نسو هیرولی چې دنیا زموږ سره کومک کړی دی، هغوی زموږ همکاران دي، او تر ننه پورې چې موږ هر څه لرو هغه د نړیوالو په مالي مرستو یا په تخنیکي مرستو باندې سوي دي. بدان موږ له هغوی څخه تشکری کوو او شکر ګزاره اوسېږو. دوهم مسله ده چې خو دوی وایي چې دا خپله د نړیوالو لوبه وه او د دغې لوبې پر اساس شته حکومت رامنځته شو، نو ځکه ستاسو تشکری به د دې پر اساس. ما خپل نظر وویلی، دوی خپل نظر وویلی، خلک دې قضاوت وکړي. یو بل مثال یې زه ورکوم. نن چې دلته موږ ناست یو، دغه بحث چې دوی یې کولی شي، دغه بحث چې زه یې کوم، پوښتنې چې تاسو یې مطرح کوئ، دا خپله یو لاسته راوړنه ده. هغه لاسته راوړنه ده چې موږ د نړیوالې ټولنې سره په ګډه ترلاسه کړې ده. بینان دا یو پرمختګ دی، د پرمختګ په توګه زموږ دپاره مطرح دی. زموږ د اردو د روزنې، د تجهیز، د اکمال، هغه اردو چې زما څخه دفاع کوي، ستا څخه، دلال صاحب څخه دفاع کوي، د نورو دوستانو څخه، تر ننه پورې د هغوی معاش، د هغوی تیل، د هغوی روزنه، ټول نړیوال ټولنې په مرسته باندې کېږي. بدان ځکه موږ باید شکر ګزاره اوسېږو. دا خو نړیوال سید نړیوالو دغه ژمنې ترسره کړې وای. نړیوال په خپلو ژمنو کې تر اوسه پورې دوی بیا هم ژمنې تکرار کړې دي. ورسا په ناسته کې شته حکومت چې ژمنې ترسره کړې د افغانستان د ولس سره، د نړیوالو سره، په دغه ژمنو کې ولې شته حکومت ناکامیابېږي؟ امکانات لري؟ ای دا امکانات نه ولې مثبته ګټه نه پورته کېږي؟ راځم بله مسله د حکومت او د ولس یاده سو چې ولس ملامت دی، حکومت سلامت دی، یا حکومت ملامت دی، ولس سلامت دی. زه فکر کوم چې زما خپل تعریف دا وي چې زه به حکومت او ولس له یو بل نه جلا کوم. په حکومت کې څوک کار کوي؟ رئیس جمهور څوک د افغانستان د ولس څخه یو فرد دی. رئیس اجرایه د افغانستان د ولس یو فرد دی. وزیر صاحبان، د اردو سرتیری، د پولیسو سرتیری، د دې فامیلونو غړي دي. زه د دې ولس یوه برخه یم. بینان موږ ولس او حکومت نسو سره جلا کولی. مشترکان کار کوي. حکومت یا حکومتي مسؤلین د هغو اشخاصو په توګه چې خلکو باور پر کړی دي، مسؤلیت لري چې د خلکو د غوښتنې مطابق د افغانستان د بهتري آیندې لپاره کار وکړي. د ولس له برخې څخه ته د ولس یوه برخه مسؤلیت د رسنیو د یوه پریزنټر په توګه دی چې د حکومت څخه پوښتنه وکړي. دوی هم د ولس یوه برخه ده، مسؤلیت یې بیل دی. حکومت هم د ولس یوه برخه ده، خو یو بیل مسؤلیت لري او د هغه مطابق باید عمل وکړي. بینان حکومت باید خپل مسؤلیت ترسره کړي. دقیقه موضوع ته اشاره کړې. ما مسؤلیت معلوم دی، زه باید خپل مسؤلیت زما باید مخته ویسم. د حکومت مسؤلیت هم معلوم دی. هغه کوم ژمنه چې د خلکو سره ترسره کړي، هغه خپل ژمنې اقلا که سل په سلو کې نه پلي کېږي، 50 سل نه بعد هغه خپل ژمنې پلي شي. کله چې نن دوی خپله مني چې زه ناکام یم، د دغې ناکامۍ هغه اصلي علت چې مخکې لاړ سه ورته اشاره وکړه، اما هغه اصلي علتونه دي او که نه دي تر څنګ نور علتونه. راسه پر دې باندې بحث وکړو چې څومره کار سوی دی. همدغه مخکې ما پوښتنه وکړه. راځم مخکې لال صاحب یو ډول یو مقایسوي حالت ورکړل چې امنیت اوس څنګه دی، په تیر وخت کې څه ډول و. زه هیڅ وخت نه غواړم چې د تیر حکومت کړنو ته مراجعه وکړم. که شکر نه وي خلکو ته معلومې دي، که بد وي خلکو ته معلومې دي. او د هغه وخت د حکومت زو باید په دې معنا نه وي چې موږ هم باید ضعیف فعالیت وکړو، ځکه که هغه ضعیف و موږ باید کار وکړو چې بهتره فعالیت ولرو. اما راسې ته فکر وکړو چې له 2001 څخه تر 2014 پورې څومره پروژې د افغان حکومت په نوښت یا د افغان حکومت په مدیریت یا د افغان حکومت په پیسو باندې یا زموږ د عایداتو څخه تمویل شوي په افغانستان کې. یو څوک دې ماته وشي، څو پروژې؟ دوې پروژې، درې، یوه؟ نه به او شته حکومت بیا څومره پروژې؟ اجازه راکړئ، یو څوک دې ماته وشي چې له 2001 څخه، د 2002 څخه تر 2012 او 2013 پورې، کله چې موږ د امنیتي انتقال پروسه پیل کول، څومره عملیات د افغان ځواکونو په رهبرۍ یا مالکیت یا مشرۍ باندې سوي دي؟ څومره کار افغان ځواکونو کړی دی؟ یو څوک دې ماته وشي چې په ولسوالیو کې د کلیو په سطح کارونه
څومره د افغان حکومت په پیسو نوښت رامنځته سوي و ایجاد سوي و نه و نن چې موږ هر څه لرو که یو نفر ته کار شته که زرو نفرو ته کار شته که د یو ولایت دفاع کوو که د څلور دېرش ولایتو څخه دفاع کوو که مو دوې ولسوالۍ په امن کې دي که مو درې سوه اتیا یعنې یو ولسوالۍ په امن کې دي هر څه چې لرو دا اوس څه چې حاضر دی زموږ داګر د افغانستان د اوسني د حکومت له ادرس څخه کېږي د اوسني حکومت د کار برکت دیبرکت دا یو مقایسوي حالت په سلهاو زره کسان افغانستان پرېږدي د افغانستان څخه وځي د بشري حقونو کوم راپور و هغوی ښودلي وه چې څو سوه کسان دوی ښودلي و افغانان چې همداوس درهی تم دي معلوم نه دي چې دوی په کوم اوبو کې غرق شوي دي هر ورځ تاسو ګورئ چې د خلکو غږ پورته کېږي حکومت ژمنه کړې وه چې په یو میلیون کسان ته به کاري زمینې برابروي اما د یو میلیون څخه زیات کسان څخه کاري فرصتونه له لاسه واخیستل شول هو زه راځم ما مخکې اشاره وکړه دغه کاري فرصتونه اوس که موږ پر دې شیانو بحث کړو دا یو عنوان دی چې مطرح کېږي چې خلک بېکاره دي اما دا عنوان شاته یو سابقه لري دا یو لوی مقدم لري ولې خلک بیکاره سوی دی د دوغ یو میدون خلک کوشش تاسو اشاره وکړي یو میدون بیکاره سوی دی کنه د تاسو میدون یادونه وکړل دا یو ویل وعده شی چې مو به کاري زمینی برابر وکړو دا کسان چې اوس بیکاره سوی دی بیکاره سوی دی امنیت ولې خراب شو دا هر یو لامل لري کې موږ په میدون بحث کوو دا مخکې ذکر سوی دی موږ مثلا خارجي ځواکونه درو د نن زموږ سره نشته هر څه چې موږ کوو دا د خپل کار برکت دا مو د خپلې ورتیا لاسترالو را دي چې موږ کوو ولې په ټوله کې بیکاري زیاته کړی دا د موږ ورتیا ده کنه یعنی بیکاری کچه زیاده شوی په افغانستان کې د رښتیا په توګه مال څه چې موږ لرو نن څه چې موږ لرو دا موږ د خپل کار ورکړت که نن موږ نسبی امنیت لرو که نن زموږ ځواکونه په نسبتا 2014 تاسو مقایسه کړئ نسبی امنیت مخکې لاسه ویل چې امنیت ورځ تر بلې خراب شوی دی امدا د هیواد لوی لارې ته کوم ګټه تاسو راشو خلک یو د دولت مامور فکر نه کړم چې د پوه ډاډمنه ډاډه زړه سره دی ول کول شي دغه لارو باندې سفر کول شي په کوم وخت کې دلته مامور زړه سفر کولای شي تاسو سمته وخت یو وخت راوښی اس لومړنی دوه کال درې کال چې نسبی امن وو دولت مامور پر لوی لار ته کول شي په کوم وخت کې دولت مامور توانیدل دي چې دون خارجانو په حضور کې یعنی مخکې ټکنالوژي نشوي کولای خپل ولایت د لدی خو څوک ته ماته وشي زه خو نه پات کې جهاد یا کار زه چې په دا نظام کې له کوم وخت چې زه یم یا کار کوم یا په مخکنی حکومت کې چې ما کار کوم زه خو نه پات کې چې یا وخت ما د کابل څخه خطر کندار یا لکندار څخه تر هرات پورې خبر لوي لار باندې په موټر کې سفر کړی یا د بل د حکومت او کچا کړی دی تاسو په لوړ پوسټ باندې کار کول دا عادي مامورین دي کنه مسله په دې کې عادي مامورین نه سویت لاله عادي مامورین پولیس فکر وکي موږ څونه کسان لرو د پولیس یو عادي سرتیر خپل کور ته نه سویت لاله اغه مخالفینو هدف ګرځوي زنه شو ان تصور په 2014 کال څخه ورس تصور دا و چې 2014 کې خارجي سرتیری له افغانستان وځي 2014 د افغانستان لپاره اخیری کال دی افغانستان نور سکوت کوي نه وردوسته نه پولیسته سیستم لمنځزي اما افغان حکومت د خارجانو تر تک ورسته هم وتوانې دي زموږ امنیتي ځواکونه وتوانې د هغوی په وړتیاو په پیاوړتیاو په قربانۍ سره افغانستان وساتي افغانستان ته هداش سکوت یو نه کی بلکې زموږ اردو نن په یو بهتره وضعیت کې قرار لري مشخصا زموږ هوایي قواوې هغه امکانات چې مونږ نه موږ لرو هغه عملیات چې نن موږ رهبری کوو هغه ورتاوي چې زموږ خاص قواوې لري هغه عملیات چې هغه رهبری کوي موږ په خوانه دي دا ورتاوي زموږ سره نه وي دا ډول عملیات موږ رهبری کول دا پروژې چې نن افغان حکومت خپل نوښت خپل مدیریت پلی کوي هیڅ کومې پروژې مثلا زه یو مثال درکوم یوازې پرون موږ د اوات یا کوچنی پروژو د پل د پل چک د سړک د مکتب د شفخانه د دوه اوات یا پروژو لپاره موږ پرون په لوس سکتورونو کې امضا وکړه ته په هنامه لاسلیک شوی دا یو پروخته تر هغه مخکې وسوي لوی پروژې چې په لوړه سطح باندې سوي دي چې د کارونو په ایجاد کې د سیمې په کچه د افغانستان په د اهمیت په زیاتولو کې د اقتصاد په پیاوړتیا کې زموږ سره مرسته کوي دا هغه کارونه چې حکومت کړی دي او موږ نسو کولای شي موږ یو داسې توقعه ولرو چې هر څه حساب وي موږ هم دا منو چې موږ 100% سم نه یو روان یعنی ضرورت و چې 50% سم نشته حکومت تر اوسه پورې په خپلو ژمنو کې بریالی دی کله چې کارونه سره تقسیم کړي مثلا تاسو وګورئ زموږ خارجي سیاست تر 100% اضافه شوی موږ د سولې په خبرو کې هغه مسؤلیت چې زموږ و هغه هم په تمامه معنا سرته رسولی دی موږ د سیمې او د نړۍ په سیاستونو کې د افغانستان موقف تعینول په دې کې موږ 100% بریالي یو افغانستان نه یوازې د سیمې په کچه بلکې د نړۍ په کچه یو مهم هیواد دی تاسو وګورئ هیڅ تصور نه کوئ چې تر 2014 وروسته دی بیا هم بهرنیان د افغان ځواکونو سره اوږه پر اوږه باندې کار وکړي یا د موږ تمویل کې یا د زموږ د روزنې لپاره کار وکړي تر 2014 پورې د غوڅ ملاتړ ماموریت لغزیږي اما د افغان حکومت د کار
د فعالیت نتیجه ده چې موږ تر 2000 پورې یو قوي تضمین لرو زموږ سلامت او سیبرته تاسو ته ګرځم همدغه موضوع باندې جنبدار سره پرې بحث وکړم. دا جنبدار صاحب د خپل نړیوال سیاست ته اشاره وشوله د ملي والو حکومت یو لسرونو څخه هم دغه چې دوی وتوند نړیواله اجماع رامنځته کړي نړیوال ته دا قناعت ورکړي چې 2000 پورې د افغان امنیتي ځواکونو څخه دوی مالي ملاتړ ترلاسه کړي، اما د افغانستان عیني واقعیتونه نړیوال دوی ته مجبوره کړل. د افغانستان کې د ناټو ماموریت هغه اهمیت دوی ته مجبوره کړل چې دوی د افغان ځواکونو څخه ملاتړ وکړي، او کنه د شته حکومت سیاستونو یا شته حکومت وتوندو خلابینګ وکړي تر څو نړیوال په افغانستان کې پاتې شي او یو ځل بیا دلته تروریزم او القاعده سر راپورته نه کړي. څنګه چې تاسو پوهیږئ دغه نړیوال دلته د افغانانو په غوښتنه نه راغلي، دوی خپل پرابلم وو د القاعدې سره او د خپلو هغه شاګردانو سره چې دوی په میلیونونه ډالر په مصرف کړي وو، القاعده یې روزلې وه، مجاهدین یې روزلي وو، او بیرته د دوی د ځان بلا سوه. نو دې په خاطر دوی راغلی چې دا وضعیت کنټرول کړي تر دغې بهانې لاندې. اوس نو که موږ دا وایو چې وضعیت ښه سوی، زه دا نه وایم چې کارونه نه دي سوي. کارونه سوي دي، نو باید سوي وي. یو سړی چې معاش اخلي باید ته خپل مکلفیت په ځای کړي، چې ته تنخواه اخلي د حکومت د سهار تر بیګا 8 بجې نه تر 4 بجې به وظیفه اجرا کوي. دا چې ته وایې چې ما تر 4 بجو وظیفه اجرا کړې، نو ډېر زه ښه سړی یم. نه، د تا مکلفیت دی، مزد دې اخیستی، کار به کوي. که ته مزد ته په کتو سره همدومره کار شوی؟ نه، عرض کوم که دوی له وخت نه زیات کار کړی وای بیا هغه صحیح و. اوس چې ناتو وایي یا امریکا وایي چې زه خپل سربازان دلته پرېږدم، دا موږ ته څه معرفي کوي چې وضع ښه سوی که خرابه سوی؟ دا موږ ته دا معرفي کوي چې وضعیت بدتر شوی، خو دا معنی نه لري چې دې کې د ولسمشر یا د اجرا رئیس د دې لپاره فردي سوال مطرح کړو. نه، دا وضعیت په کل کې پرابلم موږ افغانانو ته راجع دی، او موږ افغانان باید یو واحد صف ولرو د نړیوالې ټولنې په مقابل کې خپلې غوښتنې په موقع سره مطرح کړو. نو د وضعیت ښه والی ځکه که موږ د دغه سټیج نه حقایق ونه وایو، نو خلک په موږ باندې ممکن تمسخر وکړي. موږ باید خپل ولس ته، خپلو خلکو ته رښتیا ووایو، او د پرابلم د حل په لټه کې سو، نه د پرابلم د توجیه په لټه کې. دا چې مثلا دا توجیه کېږي چې دا علت و هغه علت و، نه، زموږ مکلفیت شی ده او نړیوالونه موږ باید څه وغواړو. هغه څه چې نړیوال خپل مکلفیت ادا کړی دی، اما نن خپله موږ په دې خپل مکلفیت تاسو ګورئ چې د 1.3 میلیارده څه څوک ویل کېږي، ځینې احصایې چې 1.3 بلیونه ډالر په دې هېواد کې مصرف راغلی نړیوالو او زمونږ په، او دا 15 میلیارده ډالر دوی منلي دي چې د کال د عسکرو ته ورکوي. دا د ما یا د تا د خبرې نتیجه نه ده، دا د نړیوال قوت د ضرورت په اساس باندې ده. هغوی مفتې خپلې پیسې چاته نه ورکوي، حتی تاجران دي. او دلته تاسو پوهیږئ تیر تاریخ ته وګورئ چې استعمار څه کړي، څه یې کول، ولې یې کول. د هغه چې عسکر مړ کېږي هغه د دې لپاره نه ده چې دلته د افغان امنیت وساتي. څه مکلفیت لري د افغان د امنیت لپاره؟ هغه خپله وایي چې زه د خپل ځان د امنیت لپاره راغلی یم. نو وخت چې هغه راغلی د تا له خاورې نه استفاده کوي. دلته افغان چارواکي ته، افغان سیاستوال ته دا په چار ده چې د افغانستان له ګټو نه دفاع وکړي، او له همدغې چانس نه اعظمي استفاده وکړي چې د ملک پرې آباد شي. اوس نو موږ که آبادۍ ته ګورو، یو 4 سړکه چې جوړ دي، هغه هم بیوم باد خرابیږي. ما مخکې درته عرض وکړه، یو چا په ما تنقید وکړ، ته کله چې خبرې کوې نو تکراري مسایل دی. ځینې سوالونه چون تکراري، ځوابونه باید تکرار وسي، او ضرورت یې داسې دی. مثلا دغه کابل ښار له دغه 15-16 کاله چې دلته دا قوتونه دي او په دې کرسۍ باندې ناست دي او د صورتونو اختیار لري، دوی دغه خپلو ښاریانو ته څه ورکړي دي؟ غیر له مرضه، غیر له دوړو، غیر له تکلیفه، غیر له ترافیکي مشکلاتو موټر ډېر سوي دي. صحیح، خو موټر ډېر سوی، خو مازیره هم ورسره ډېره سوی ده، خو موټر عیار که نظم ورته راوله. مثلا کثافات ډېر سوي دي، خو د پاکۍ غم یې وخوره، کانالیزاسیون ورته وکړه. یعنی مقصد مدد یوازې په ځان باندې کار شوی دی، د ځان دپاره دی. زه د عرض خلکو د اسانتیاپارهم که سالم قوتو په لاس کې دلته قدرت وای، او وطن دوست قوتو په لاس کې قدرت وای، نن به دا وضعیت په دا حد نه ولدی. به کورم ودان سلامت سوی جنت ډېر زیات مننه کوم. یو مده خو وخت لرو د بس سره ټول کو دي کې قوتو لید په لاره صاحب څه شوی دي، او د سالم قوتو د لپاره کړی د دلته سالم افراد اشخاص کړه چې د نظام پر اساس کې قرار ونه لري. ممکن نه ده چې موږ تاسو د ښه مدیریت تمه توقع ولرو او خلک دی وته انیږي هغه څه چې دوی غوښتنې وي هغه تر لاسه کړی شي. کور د دانویم چې نړیوالو موږ سره مرسته نه ده کړیو، دلته پروژې پلی شوی نه دي. خدا سي پروژې پلی شوی دي، دلته تر اوسه پورې چټولې مصرفي پروژې دي، یعنی زیربنای پروژې تر اوسه پورې سیوا د سلما د بند نه ایستا، بل هیڅ داسې پروژه نه ده پلی شوی چې افغانستان حکومت دغه نه عاید ولري.
او بیرته د ولس په پرو باندې ودرې. یعنی دا ټولې موقتی پروژې دي چې تر اوسه پورې پلي شوې دي. دا که پرون اتا تیپ دي او که نوي دي او که سل دي او که د دې نه مخکې وې، د کارموندنې مسله د ښه مدیریت پورې اړه لري. فیصل صاحب دغه ته اشاره وکړله، نن ډېر ښه روان دی او تقریبا هغسې چې دی د خپل دغه نه دفاع کوي که نه په نن ځکه چې نه کیږي دی نه تر څو پورې به داسې دفاع کیږي. د اسلحو د مهماتو خبره وکړله، منګ اسلحې نه غواړو، منګ اقتصاد غواړو. او منګ همیشه دا ویلي چې په افغانستان کې به صلح یوازې د پرمختګ سره راځي. که پرمختګ په افغانستان کې رانشي صلح هم نشي راتلی، ځکه د فقر د وجې نه خلکو سلح اخیستل. د چا خلک جنګېږي هغه د دې دپاره نه جنګېږي چې حکومت ونیسي. هغه عشر ټولوي، ظلم کوي، جرمانی کوي، هر څه کوي، قتل کوي، اختطاب کوي، هر څه کوي. نو دغه اسلحې چې موږ ته راکوي ضرورت ورته لرو، خو د جنګ دپاره نه، موږ اقتصاد ته ضرورت لرو. امریکا چې په دې تصور کې د هغې هېڅکله نه دي ویل چې زه د افغانانو دغه نه دفاع کوم، زه د خپل امنیت ته دفاع کوم. 15,000 کیلومتره لرې هغه خپل خط اچولی دی او د خپلو خلکو د حق او د امنیت خوندیتوب دپاره کار کوي. کور ودان دوی ته به هم وخت ورکړو. دا فیصل صاحب، څه ډول ممکنه ده چې اوس کې هم خیر وخت شته دی دا سیاسي تفاهمنامه که په هغه یو کال دپاره چې دوی کومې ژمنې کړې وي یا د دوو کلونو دپاره کړې وي، په هغې ونه توندل د 5 کلونو دپاره هغه خپلې ژمنې عملي کړی شي په لنډ ډول سره؟ صحیح، موږ مشکلات لرو، دې څخه هېڅوک سترګې نه پټوي. زه یې هم منم او معلومېږي ټولو ته. مشکلات یا مشکلات، اما تلفظ کې هم فرق شته. مسله چې مهمه ده هغه دا ده چې د دغو مشکلاتو د رفع لپاره څومره کار کېږي، پر هغه باید بحث وکړو. هغه مهمه مسله ده، د دې لپاره کار سوی دی. تاسې وګورئ هغه کارونه چې ملي یووالي حکومت په 2014 کې کړي دي، په 2015 کال کې نه و کړي، ځکه چې موږ تازه شروع کړې وه. هغه د پلانینګ مرحله وه چې پلان سي وو، برنامه ریزي وسي وو، تر هغه وروسته مشکلات لاړ سو. یعنی راتلونکي کلونه به زموږ تر تېرو کلونو بهتره وي، ډلیوري به زیاته وي، خدمات به زیاته وي، اما څه ډول خلکو ته قناعت ورکولی شي؟ هغه دغه دوه کلونه پرتله کوي، بیا د درې کلونو دپاره دوی بیا ما درته وویل پرتله کوي. دوی د 2014 2015 سره پرتله کوي، کوم کال زموږ دپاره ښه و؟ د امنیت په لحاظ، د اقتصاد په لحاظ، د کار په لحاظ، د عوایدو په لحاظ، په کومو برخو کې 2014 کال شو؟ ځکه موږ وایو چې 2018 2019 و تر دې کلونو هم شوي. خدای دې وکړي چې کور ودان سلامت اوسې. دغه موږ اسلحو ته ضرورت لرو، ځکه که موږ اسلحه ونه لرو، زموږ اردو، زموږ پولیس، زموږ امنیتي ځواکونه زموږ له حریمه دفاع نه سي کولی. که له حریمه دفاع ونه سي، زموږ پرمختیایي پروژې چې هغه زموږ اقتصاد پیاوړی کوي، زموږ د څو ملتونو سره ګډې پروژې چې زموږ اقتصاد پیاوړی کوي، د هغو امنیت ساتنه مشکله کېږي زموږ لپاره. نو ضرورت دی چې موږ د اقتصاد په څنګ کې امنیت ته هم توجه زیات کړو. ژوندی اوسې جنرالدار صاحب، تر کومه ځپورې به ارمان یاستئ تاسو هم په دې باندې چې شته حکومت به وتوانېږي په راتلونکو درې کلونو کې د دا دوه کلونو په انډول باندې دوی زیات کار ترسره او د خلکو هغه توقعات هم دوی پوره کړی شي؟ حکومت که په خپل اډانه کې اصلاحات رانه ولي، دغه دوه کلونو ته په کتو سره مو ولي نه شي کولای که دوی اصلاحات رانه ولي، بدلونونه رانه ولي. اصلاحات دوی وي راوستلي دي، د حکومت لپاره ډېر افراد اشخاص دولت په اډانو کې مقرر کړي دي. دا تر اوسه په انتخاباتي سیستم کې دوی نه دي توانېدلي، او په زمین کې دغه کادرونه چې په دولتي عرصه کې توظیف دي، خصوصا د خارجي سیاست په برخه کې، د نظر په چانسونو او ظرفیتونو چې موجود و، اعظمي ګټه ترې نه ده پورته شوې. چې ډېره یوه ښه ډیپلوماسي مخته بوځو، نو بینان حکومت که غواړي چې دغه راتلونکی وخت ضایع نه شي، باید دوی ځینې تغییرات راوړي، ځینې بدلونونه راولي او اصلاحات وکړي. که رانولي نو وضعیت به همدغسې وخیم وي، او بالاخره به په راتلونکي کې بیا دوی هېڅ چانس ونه لري. ډېره زیاته مننه کوم. لال صاحب، څه ویل تاسو د مدیریت خبره وکړله. مدیریت که موږ راواخلو، زه ته دغه یو ژوندی مثال له څو ورځې مخکې وړاندې کوم، د متوازن اقتصاد یا د پرمختګ په اړوند باندې. تاسو وکتل د بامیان خلکو، د ټول افغانستان خلک ماته یو شان ښکارېږي، ټول حق لري چې د ټولو امتیازاتونه برخوردار شي. بامیانو ته 300 میګاواټه برق د دولت منظور که نه، پروژه امضا شو که نه، زه نه پوهېږم چې دا 300 میګاواټه برق په بامیانو په کوم ځای کې مصرفېږي. ولې ننګرهار وګورئ چې د څلور ولایتونو مرکز دی، او دغه د څلور ولایتونو خلک په جلال آباد کې اوسېږي. 25 میګاواټه برق یو لري، 5 میګاواټه برق نور لري، 3.5 میګاواټه. تاسو دا نفوس او د اقتصادي پرمختګ په لحاظ باندې چې ننګرهار څونه کولی شي چې مرکزي حکومت ته پیسه ورکړي د اقتصاد، نو دا د مدیریت هغه یو ښه بېلګه او یو ښه مثال دی. ډېره زیاته مننه کوم. سلامت اوسئ، زه ورته هم تشریف راوړم. قدرمن لیدونکو، تاسو څخه مننه کوم چې د خبرونو تر پای پورې زموږ سره ملتیا وکړه. تر بیا هم په لویه مهربانه خدای سپارم. الله مو مل شه.